خواږو لیدونکو سلام، ستړي مشې، ښه راغلاست د نن ورځې مهمو خبرونو ته له مینه یوټیوب چینل څخه. ولسمشر غني یو ځل بیا پر طالبانو غږ کړی چې د روژې د مبارکې میاشتې په اوږدو کې اوربند وکړي. نوموړي په کابل کې د پرونی ترهګریز برید په اړه په خپرې کړې اعلامیه کې ویلي چې کرونا وایرس د پراختیا په حال کې دی او د روژې میاشت هم ده، نو طالبانو ته پکار ده چې بشري اوربند ته غاړه کیږدي او په دې توګه په هیواد کې د یو ستر ناورین د رامنځته کیدو مخه ونیسي. مشرانو جرګې د روغتیا وزیر فیروز الدین فیروز او د ولسمشر سلاکار وحید عمر سارنوالی ته معرفي کړل. د مشرانو جرګې غړي وایي روغتیا وزارت کرونا سره د مبارزې په برخه کې پاتې راغلی او وحید عمر د کرونا لپاره په مصرف شوو پیسو کې فساد کړی. اروپایي ټولنې له عبدالله عبدالله غوښتي چې افغانستان کې روان سیاسي کړکیچ ته ژر تر ژره د پای ټکی کیږدي تر څو د افغانستان پوځ او همداراز د پراختیا برخه له مالي اړخه زیانمنه نه شي. اروپایي ټولنې عبدالله عبدالله ته په خطاب کې ویلي که روان سیاسي کړکیچ پای ته ونه رسوي افغان ولس به له ګواښ سره مخ کړي او همداراز د افغانستان امنیتي ځواکونه او پراختیایي چارو ته به راتلونکي کې مالي زیان ورسوي. خو بل خوا د عبدالله له ټاکنیزې ډلې څخه ناراضه شوی رهبری غړی احمد ضیا مسعود وایي له سیاسي مشروعیت څخه فاقد رامنځته شوی حکومت به طالبانو او ترهګرو ډلو ته د نفوذ زمینه برابره کړي او جګړه به زیاته شي. د هند ملي امنیت سلاکار اجیت کومار د بهرنیو چارو له سرپرست وزیر حنیف اتمر سره ټلیفوني خبرې کړي دي. په دې ټلیفوني مکالمه کې دواړو لورو له کرونا سره پر مبارزې، مالی مرستو او سولې بحثونه کړي. د هند ملي امنیت سلاکار اجیت کومار ویلي دوی د یو باثبات او سوله ییز افغانستان غوښتونکي دي او هڅه کوي د افغانستان د سولې په اړه سیمه ییز او نړیواله اجماع پیاوړي کړي. په قطر کې د طالبانو سیاسي دفتر ویان سهیل شاهین وایي نن له غرمې وروسته په کندوز کې د افغان حکومت څلوېښت نور بندیان خوشي شوي دي. نوموړي په خپله ټویټر پاڼه لیکلي چې اسلامي امارت هڅه کوي چې د بندیانو د خلاصون پروسه صورت پیدا کړي څو د کرونا ناروغۍ له خطر څخه د بندیانو ژوند وژغورل شي. په امریکا متحده ایالاتونو کې د افغانستان سفیر رویا رحمانی د مرکزی او جنوبی آسیا په چارو کې د امریکا د بهرنیو چارو وزارت مرستیال الیس ویل سره د کرونا پر ضد مبارزې او په افغانستان کې د امریکایي سرتیرو کمولو پر څرنګوالي خبرې کړي دي. د نړیوالو رسنیو د راپورونو له مخې آلمان حکومت په خپل هیواد کې د لبنان حزب الله ډلې په فعالیتونو بندیز ولګاوه او دا ګوند یې ترهګره ډله اعلان کړه. د امریکا د بهرنیو چارو وزیر ویلي په راتلونکو شپږو میاشتو کې پر ایران د وسلو د پیرلو د بندیزونو موده ختمیږي خو دوی اجازه نه ورکوي چې ایران دې وسلې وپیري. مایک پامپیو وایي دوی د ملګرو ملتونو له امنیت شورا سره مرسته کوي چې پر ایران دغه بندیزونه تمدید کړي. بلخوا پمپیو دا هم ویلي چې د ایران ماهان هوایی شرکت یو ترهګریز شرکت دی چې غیر قانونی وسلوالو ډلو ته وسلې او مهمات لیږدوي. وروسته یو سینمایي خبر دا چې له عرفان خان وروسته بل نامتو هندي فلمي ستوری ریشی کپور د اووه شپېته کالو په عمر ومړ. هغه له دوو کلونو راهیسې له سرطان ناروغۍ کړېده. پرون د هندي سینما بل مشهور ستوری عرفان خان هم د سرطان له کبله ومړ. ګرانو لیدونکو دا و د نن ورځې مهم خبرونه. تر سبا نور خبرونه مو په خدای سپارم. د الله پامان.